من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كراما كاتبين وإن عليكم لحافظين كراما يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ صدق الله العظيم. ترجمة سورة الانفطار آخری برخة شروعكم پنامد الله جل جلاله چه دیر مهربان او بشان الرحم کون کے دے او یقینا مقرر شوی دی پتا سبان حفاظت کون کے ملائک عزت من لکون کے پوئی گی پا آغس چه تاسو یہ کوئی یقینا نیکان خلق به خامخا په نعمتونو کې بوي او یقینا بدان خلق خامخا په اور کې بوي نن نوزی به دوی هغه اور ته په ورځ د بدلې یعنی قیامت کې او نه بوي دوی د هغه نه پتی دون کې او څه پوه کړې تا لرا چې څه د ورځ د بدلې یعنی قیامت بیا څه شی پوه کړې تا لرا چې څه د ورځ د بدلې یعنی قیامت په دغه ورځ واقدار به نه وي هیڅ نفس د بل نفس دپاره د هیڅ شی او اختیار ټول په دغه ورځ الله تعالی لره دی.
وما علينا إلا البلاغ.